बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होमा बायोलॉजी द क्लास 6 साइंस थे द सरकारी स्कूलों किताब दे और बदी की ऑनलाइन नंबर यूनिट थे सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स دا د یونټ نوم دی د دې یونټ ویډیوګانې تقریبا ما اپلوډ کړي دي خو د دې یونټ ایکسرسایز د کومه اولنی ایکسرسایز دی د سرکاري سکولونو کتاب دی او د ساينس کتاب دی نو په دې کې اولنی کوېسچن دی چې پرین د بلانکس خالي ځایونه چې دی ډک کړئ نو آنلاین څه دی چې a cell is the dash and functional unit of living organism cell چې دی د ډیش دی او د functional unit دی د living organism نو په دې کې به راشي structural په دې کې به مونږ ولیکو structural چې cell چې دی دا structural unit دی او د چې دی functional unit دی دویمه زموږ سره دی centriole is present in dash cell centriole په کوم ځای کې موجود دي نو سینټریول چې دی دا همیشه په انیمل سیل کې چې دی موجود دي نو 2 نمبر ډیش کې راشي انیمل بیا دا چې سیل ممبرین از اوټر موست کورینګ ان ډیش سیل و سیل ممبرین چې دی دا په پلانټ سیل کې موجود دی په انیمل سیل کې موجود دی حکم سیل داسې دی چې پای کې د سیل ممبرین چې دی دا اوټر موست کورینګ دی نازوم سره سره ازوم سره دی انیمل سیل بیا څلورمنی زموږ سره دی چې یوکلینا از ډیش ارګانیزم یوکلینا چې دی دا زموږ سره څنګه ارګانیزم دی نو یوکلینا چې دی نو دا زموږ سره دی سمال ارګانیزم ټیک شو پوسټ کړلی او د هغې څلور جوابونه یې راکړلي نو دغه سینټنس سره چې په دې څلورو جوابونو کې کوم صحیح دی نو هغې ته ټیک مارک وکړئ یا هغه چوز کړئ نو اونلی زموږ سره دی مسل از ا ټایپ اف مسل چې شی دی دا سیل دی که دا ټیشو دی که دا ارګن دی که دا سیسټم دی نو دا نه سیل دی نه ارګن دی نه سیسټم دی دا زموږ سره دی ټیشو ټیک شو ها اوس راشي 2 نمبر دا چې ا برانچ ان ا سټیم از ا پارت اف ډیش سیستم زموږ چې یو سټیم دی تنه دا په هغې باندې یو برانچ دی نو دا د کوم سیستم حصه ده دا د روټ سیستم حصه ده که دا د برانچ ده که دا د شوټ ده نو دا که د کنډکټینګ دا زموږ سره ده د شوټ سیستم حصه ده بیا زموږ سره 3 نمبر دی چې وچ سیستم اف یور باډي ریسپانسیبل فار د ټرانسپورټ اف ډایجسټډ فوډ کله چې زموږ په بدن کې خوراک هضم شي نو کوم سیستم داسې دی چې دا خوراک چې دی دا ټرانسپورټ کوي که هغه ډایجسټیو سیستم دی که هغه سرکولیټري دی که هغه ریسپیریټري دی که هغه سکلیټل دی نو په دې کې صحیح انسر چې دی نو هغه دی سرکولیټري سیستم ښه بیا زموږ سره دی چې برین کنټرول د باډي جسټ لایک ډیش کنټرول اکټیویټیز اف ا سیل په دې کې برین لا یو بل څیز له متشابه ورکړله چې برین چې دی د جسم ټول اکټیویټیز داسې کنټرول کوي لکه څنګه چې زموږ سره څوک دی چې هغه سیل کنټرول کوي نو هغه زموږ سره څوک دی نیوکلیس دی مایټوکانډریا نه دی سایټوپلازم نه دی رایبوسوم نه دی په دې کې زموږ سره راځي نیوکلیس ښه بیا زموږ سره دی چې ویچ انسټرومنټ کین هیلپ ټو سی امیبا کلیرلی کم انسټرومنټ داسې دی چې په هغې باندې مونږه امیبا چې دی بالکل صفا لیدی شو که هغه هینډ لینز دی که هغه مایکروسکوپ دی که هغه ټیلیسکوپ دی که هغه بوت A B and C زموږ سره په دې کې چې دی مایکروسکوپ چې دی صحیح راځي خو څه حده پورې زموږ سره هینډ لینز او مایکروسکوپ بوت بي بوت A and B دا زموږ سره چې دی بوت A and B دی دا دواړه هم زموږ سره ټیک چې دی راتلی شي خو دا بوت B and C لیکل دی نو په دې کې ټیلیسکوپ زموږ سره نه دی نو په دې کې صرف او صرف مایکروسکوپ چې دی نه هغه صحیح دی ها اوس لږ دې خوا وخت شي دا لیکل دی چې میچ کالم A with کالم B کالم A د کالم B سره میلاو کوي نو په کالم A کې موږ لیکلی ویکیول مایټوکانډریا نیوکلیس کلوروپلاست سیل وال کالم B کې موږ لیکلی هیلپس ان فوډ پریپریشن outer layer of plant cells store waste material control cell activities powerhouse of the cell نو ویکیول لدی د اول په سر موږ دلته ولیکو 1 چې ویکیول سره اوس په دې کې کم څه راځي نشي کوي ویکیول سره په دې کې راځي store waste material ویکیول په پلانټ سیل کې موجودي په انیمل سیل کې موجودي او د دې کار صحیح دا ویسٹ میټیریل په سیل کې چې کم پزول سيزونه هغه سکه سٹور کوي بیا زموږ سره مایټوکانډریا نو مایټوکانډریا ته موږ دلته ولیکو 2 د مایټوکانډریا زموږ سره راځي پاور هاوس اف د سیل چې دا سیل چې د انرژي ورکوي نو دا ته موږ ولیکو 2 مایټوکانډریا د سره سي راځي نیوکلیس زموږ سره چې دی په تړ نمبر دی نو نیوکلیس چې دی نه هغه څه کار کوي کنټرول سیل اکټیویټیز نو موږ سره سیل اکټیویټیز چې دی کنټرول کوي نو دا ته موږ ولیکو 3 کلوروپلاست ولیکو 4 کلوروپلاست څه کار کوي helps in food preparation د خوراک تیارول کې مدد ورکوي نو ته ولیکو 4 بیا زموږ سره سیل وال دی دا ته ولیکو 5 نو سیل وال چې دی outer layer of plant cell زموږ سره چې کوم پلانټ سیل دی نو دا هغه به ټول نه بهرانه لیر دی د کالم A کالم B نه وروسته بیا تاسو په کتاب کې ډي نمبر کوېشن درکړل یو پلانټ سیل درکړل
بل تاسو له انیمل سیل درکړل چې دا ډایګرام تاسو ته وسته دی به ته تیر نشان کړل چې دا لیبل کې مطلب د نمونه ولیکي نو پلانټ سیل کې دا سټرکچر چې کله مونږ یینو نو دې ته مونږ سوایو دې ته مونږ وایو مایټوکونډریا دا زموږ سره انیمل سیل نه دا زموږ سره شو مایټوکونډریا شو دا زموږ سره سره دا زموږ سره د په منځ کې دی نو دا زموږ سره شو نیوکلیس دا زموږ سره سړي د دې دا سټرکچر چې دی نو دې ته مونږ وایو سنټریول او دا سیس چې دی دا زموږ سره سره نو دې ته مونږ وایو سایټوپلازم ځکه چې په سیل کې کوم خالي ځای دی پکې کوم ارګانیلز پراته وي د هغې ته مونږ وایو سایټوپلازم ها اوس دا تاسو له پلانټ سیل درکړل چې دا لیبل کوي اوټر لیئر چې زموږ سره دی نو هغه زموږ سره دی سیل وال ټیک شو بیا دا دویمه کوم لیئر چې مونږ ته ښکاري نو دې ته مونږ وایو سیل ممبرین په انیمل سیل کې سیل ممبرین چې اوټر لیئر یې ښودل دی چې زموږ سره سیل وال چې دی اوټر لیئر دی دا کوم سټرکچر چې مونږ ته ښکاري نو دا زموږ سره شو کلوروپلاست ټیک شو بیا دا کوم سټرکچر چې دی دا زموږ سره ویکیول دی ځکه چې په پلانټ سیل کې زموږ سره غټ ویکیول دی د هغې چې کوم ممبرین وي نو هغې ته مونږ وایو ټونوپلاست ټیک شو دا به زموږ سره شي مایټوکونډریا ها بیا زموږ سره دا کوم خالي ځای چې دی نو دا به زموږ سره شي سایټوپلازم په دې سیل کې چې تاسو ته کوم خالي ځای ښکاري دا ټول زموږ سره سایټوپلازم دی او په آخر کې دا زموږ سره پاتې شو نو دا زموږ سره شو ویکیول ټیک شو ها اوس زموږ سره چې دی په دې کې کوېسچن دي آنلاین کوېسچن دی چې what will happen to a person whose respiratory system is not working properly یو سړی د هغه respiratory system صحیح کار نه کوي ځکه چې respiratory system باندې چې دی هغه موږ له چې دی انرژي راکوي اکسیجن د وجې که اوس د یو سړي respiratory system کار نه کوي نو بیا به څه چل کېږي if a respiratory system is not working properly then exchange of gases like oxygen and carbon dioxide will not occur properly یو سړی د هغه ریسپریټري سیستم کار نه کوي نو ریسپریټري سیستم دا کار کوي چې دا اکسیجن اخلي او کاربن ډای اکساید د جسم نه چې دی بهر وباسي نو بیا به د دې دواړو د ګیسز تبادله چې دی د ماحول او د جسم په منځ کې چې دی نه کېږي نو د هغې به دا نتیجې چې موږ ته به انرژي چې دی دا به نه میلاویږي او چې انرژي نه میلاویږي نو موږ چې دی بیماریان چې دي نو هغه به موږ ته لګي او اکثر دا چې به وشي چې انسان د دې نه مري دویمه زموږ سره دی چې ډسکرایب بیسیک ارګنایزیشن اف ملټي ارګانیزم دا زموږ سره ارګانیزم دی کوم ملټي سیلولر ارګانیزم چې دي چې هغه د یو نواله د زیات سیلونو جوړ دي د هغې ارګنایزیشن بنیادي ارګنایزیشن د هغې څه دی نو ارګنایزیشن اف ملټي سیلولر ارګانیزم نو زموږ سره چې کوم ملټي سیلولر ارګانیزم دي نو هغه زموږ سره څنګه جوړ دي دا چې دی تاسو بار بار ویلي چې یو زموږ سره سیل موجود دي سیل ډیوایډ شي هغه ټیشو جوړوي د ټیشو نه چې دی ارګن جوړیږي د ارګن نه چې دی سیستم جوړیږي او د سیستم نه چې دی ارګانیزم جوړیږي نو دا زموږ سره د ملټي سیلولر ارګانیزم ارګنایزیشن ها اوس 3 نمبر کوېسچن دی چې ډیفرنشیټ بټوین انیمل اینڈ پلانټ سیل یو طرف ته انیمل سیل والا بل طرف ته پلانټ سیل والا د یو منځ کې ډیفرنس څه دی نو پلانټ سیل چې دی هیو سیل ممبرین پته کې چې دی سیل ممبریني ټیک شو د سیل ممبرین نه علاوه چې دی نو موږ به ولیکو چې دکې چې دی سیل وال همي ټیک شو په انیمل سیل کې چې دی کلوروپلاست نه چې په دې کې نشته مطلب دی دلته کې شته هیو سایټوپلازم د سر سایټوپلازم شته سایټوپلازم د انیمل سیل سره هم شته هیو سمال ویکیولز انیمل سیل چې په دې کې سمال ویکیولي خو پلانټ سیل کې چې دی ویکیول چې دی یوي خو غټي هیو نیوکلیس په دې کې نیوکلیسي د سره هم نیوکلیسي ریګولر شیپ د انیمل سیل کوم شکل چې دی هغه چې دی ریګولر شیپ مطلب چینج کېږي را چینج کېږي نو په پلانټ سیل کې زموږ سره چې دی پلاستیډ او په دې کې چې دی زموږ سره پلاستیډ نه داسې ډیفرنسز ډېر شی دي خو تاسو صرف چې دی دا یاد وساتئ ها بیا زموږ سره په دې کې یو کوېسچن دی چې ډرا د ډایګرام مایکروسکوپ اینډ نیم اټس ډیفرنٹ پارټس وایي تاسو د مایکروسکوپ ډیفرنٹ پارټس چې دی هغه لیبل کوي اول مایکروسکوپ وباسئ نو مایکروسکوپ چې دی هغه تاسو په کتاب کې ورکړلی تاسو په خپل باندې ومیستی شئ د هغې سټرکچر یې تاسو درکړلی د هغې پارټ چې دی هغه تاسو یاد کړئ نو دا کلاس 6 ساینس د سرکاري سکولونو کتاب و آنلاین ایکسرسایز و ما تاسو ته وکړو نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ چې چاته پیدا ورسي انشاءالله میله وشو د بل پیدمن لیکچر سره تھینک یو ډېره مننه